که یو خوا په خوراکي سيزونو سيز ټکس لګېدلې، نو بل خوا خوراکي سيزونو په شمول نور د ضرورت سيزونو په قیمتونو کې مسلسل اضافه روانه ده. دغه ګرانۍ له وجې مهنت مزدوري کوونکي تنان د سختو ستونزو سره مخ شوي. نور تفصیل د نصر الله حسرت په دې راپورټ کې. د بجلی غړغړ بلونو او ناروالو شرنګ نه پس د پېټرولیم په قیمتونو کې اضافه سره د خوراک ساک په هر یو سیز قیمتونو کې یو په دوه اضافه شوې ده، کوم چې د ولس نه خوبونه تختولې دي. د پېښور ښار او پیوستا علاقو خلکو مشرق سره خبرو کې مشرق ټي وي په ذریعه خپل پریاد کې ویلي دي چې یو خوا ګراني بل خوا بیروزګاري او دې سره د بجلی ناروالو شرنګ د انسان په بنیادي حقونو ډاکه اچولې شوې ده. پمل کې ډیر زیات غنم شوی خډې زیات پراتی دي، اوس هم خډیر دي. سرمایدار او ذخیرانداز وغه گیر ک خپل لاس کې واغښت. سلور ورځې مخکې د غنمو د سل کیلو قیمت 1000 روپۍ اوس 9000 روپۍ هغه یې خرڅېل تا. د دې په وجه د ګرانه په وجه او د ذخیراندوزه په وجه په پنجاب کې اوس د وړو تیلا په 2000 روپۍ باندې شل کیلو ورکې، بلکې 2000 زموږ ریټ اوس هم دلته دی. خوست پیال تکي یو بل تبعی مراغه چې شل روپۍ ټیکس په دهاره تیلې په سر باندې وسخلی اوا بال تاغي نېشنل بانک کې جمع کړي. پړو باندې یو حکومت هم د خوراک په سیزونو ټیکسونه نه لګولي. ډی پی بی شل روپۍ تیلې ټیکس هم لګولو. اول تکي کم 25 ټنه بچی ګاډي کې راتله، هغه ته اوس په 18 ټنه وړي، هغه تبعی په دې راغه. تقریبا دې را روان هفته کې هر یو سی کې هر یو شي کې 2000 3000 روپۍ من اضافه شوې ده. روجو کې تقریبا 2000 روپۍ من اضافه شوې ده. دا دال کې تقریبا 4000 روپۍ من اضافه شوې ده. او د کسې لوبیا کې 2000 روپۍ من اضافه شوې ده. تقریبا هر یو قسم دال چې ده، هر یو شی غټي روجي دي، لوبیا ده، هر یو شی کې تقریبا د کسې 2000 روپۍ من اضافه شوې ده. او بس چې دغه اضافه شوې ده، نو نه څوک سودا اخلي، نه څوک چې ریټونه تپوس کوي. یار یو سړی بس ځان تم کنځلې کوي، یو حکومت تم کنځلې کوي، یو بس دغه حال دی. اولس او دولوډي لرانو دا هم ویل دي چې په ملک او صوبه کې د غنمو کمی نشته، خو دغه غنم ذخیراندوزو غیب کړي چې له وجې د وړو په قیمتونو کې هم اضافه روانه ده. اولس دا هم ویل دي چې د بار بار مطالبو باوجود حکومت د اولس فریاد نه اوري. یه باندې خو جون بیخی ګران دی، خو چې دا زمونږه د مشرانو څنګه چر راغسته دی. مثلا زه ته د وړو خبره کوم کنه چې غنم رااله، نو موږ له پسترګو کې خوري واچولې، یله هغه انرژانی را وسته کنه وزیر اعلی د سره نه درا وستي، ځکه چې د غنمو سیزن او غنم رانه پټای سو کې واغستل وړي را تازان کړ. او چې غنم غیب شو وړه به بیا د اسې رواني، بیا به دغه سې عوام غر کې چې دغه حالات کنه پاکستان غر ته اوس هم 15 لاکھ سټوډنټان د پاکستان نه وتل. آیا چې دغه سي ايجوکيټر خلک زمونږ د پاکستان نه وزي، دا زمونږ پاکستان او بیا څوک جوړي؟ د حکومت او د ذخیراندوزو د وجه باندې اوړه چې دی زه بار نه راوغستل، یا خپل ډیر زیاتو شو نو اوړه ارزان شو، نو غریب سړی له لږه فایده وشوه. اوس بیا چې دی اکدم ګران کړل، 1600 روپے توڑا اوس 2100 روپے توڑا ملاوی گی. غوڑی چے دے 1500 روپے کاٹن گران شو. دالو نہ چے دین 300-400 روپے کلو نہ زیاد شو. دال ماش پگنی 100 روپے کلو شو. نو غریب خلق بچر تزیدہ بل بلونو باندې ٹیکسونه اولا گول ہر سب باندې بل کم زین داخل دا دیاڑیو کی اوڑی اوگٹی کنا بلونه داخل کی بالکل جون نشی تیرا ولی هغه پدې چې اوس وخت دا د پدې درې سلور ورځو کې وړ ګران شو. 1600 روپۍ تیلې 1600 تر رسیدلې، واپس 2000 ته لاړل. او دغه چې دی پدې کې دا د غندم چې دی دا سمرا چې پنجاب کې دغه شوه دی، دا ټوله غوي ذخیره کړې ده دې طرف ته نه را لګي. او مالدار خو هغه چې دی په سموسم گزاره کولای شي، وړه ټول غریب خوري ولې چې مهنت کشه خلک دي، مزدور کار خپل کار چې وک چې کم کار وکي هغه بس هغه دیړی پیدا کی پاغه ځان ته وړه برابرې. دا چې وړه دومره ګران شنو دا به خلک سکي. بل د بجلی بل رو منګ دی بازار کې ناشته، او بازار کې بجلی بالکل نشته دی، روزانه احتجاج او فائدہ نه ورکي. د دې غریب ولس پریاد به څوک اوري؟ ولس ته د ژوند ټولې اسانۍ او روزګار ورکول دا د ریاست ذمہواری ده. هر کله چې ولس دغه اسانو نه محروم پاتې شي، نو معاشره کې عدم استحکام پیدا شي او د خپل حقونو غوښتلو لپاره په احتجاج مجبور شي. د کیمرامین ریاض شاهد سره نصر الله حسرت، مشرق ټی وی، پېښور.